بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم انعمالله دی او غواړم په دې ویډیو کې زه تاسو ته هغه خپله شخصي پروژه چې زما له ځان سره جوړه کړې وه یا د ما مربوط کېده هغه تاسو ته تشریح کوم. نو زما پروژه چې وه د انلاین ووټینګ سیستم په نامه وه. نو په دې پروژه کې ما انلاین ووټینګ سیستم جوړ کړی و. دلته یو نفر راځي ځان کاندید کوي، هغه به په ګوند پورې په یو ګوند پورې هم تړاو لري او بل نفر راځي هغه ته رایه ورکوي. همدا چې د ریزلټ ور دي داسې نو څو ټیبلونه وو. دلته موږ راځو تاسو ته هغه ټیبلونه شو کوم. دلته چې دا او لومړی په ډیټابیس یا مایسکیول اوربین کې تاسو ته هغه ټیبلونه چې موږ دلته جوړ کړي وو هغه درته تاسو ته ښکاره کوم. دلته موږ کریټ ټیبل ادرس دلته موږ ادرس ټیبل رانیولی ده، همداسې د ووټر ټیبل موږ رانیولی او همداسې د موږ د پارټي ټیبل لرو او داسې د کاندید یوزر اکاونټ ووټ ریزلټ همدا ټیبلونه موږ لرو. نو دې ته موږ امنیت یې خوندي دی، په دې کې یو څوک نشي کولی چې دوباره رایه ورکړي. نو دغه موږ هغه د مایسکیول اوربین کې د ټیبلونه جوړ کړي وو. نو اوس راځم تاسو ته هغه د سکول کې زموږ کوم کوډ د هر ټیبل لپاره لیکلی ده هغه تاسو ته تشریح کوم. نو دلته راځو لومړی دلته موږ هر ټیبل ته جلا جلا کوډ لیکلی. لومړی ډیشبورډ ډاټ پی واي ده، دلته موږ ډیشبورډ ته هغه صفحه زموږ ورته جوړه کړې ده. دلته د ووټرز ډاټ پی واي هغه د رایه ورکوونکي مربوط کوډ دی، دلته موږ پایتون ته ورپېژندلی ده. نو په دې کې موږ د هغه ټول معلومات دلته راخیستي دي. دلته موږ پکې لیکلي دي دغه د ووټرز ډاټ پی واي مربوط کوډ کېږي. دلته راځو کاندیدس ډاټ پی واي دغه څوک کوم نفر ځان کاندید کوي دا د هغه کوډ دی. دلته موږ هغه نیم ایج پارټي آی ډي دغه موږ ټول دلته بیرته ورپېژندلی دی. هغه بس ټیبل دلته موږ دانه دانه دلته ورپېژندلی دی او موږ له دا پایتون سره کنیکټ کړی ده. دا د کاندید ډاټ پی واي و. دا ډي بي منیجر دی چې دلته موږ ټول ټیبلونه دلته راخیستي او ټول ټیبلونه دلته موږ ور شو کړي دي چې دغه له پایتون سره دا موږ کنیکټ کړي دي. او دلته راځو د پارټیز ډاټ پی واي کوډ دی، دا د پارټي هغه د ګوند مربوط کوډ دی. دلته موږ ګوند ټیبل چې و دلته موږ پکې راخیستی ده. او دا چې ووټس ډاټ پی واي هغه د رایې ورکوونکي هغه رایې جدول چې دلته موږ ته ښیي یو ټیبل ده، نو دا هغه موږ ټول دلته ورپېژندلی ده او په دې کوډ کې موږ هغه پایتون ته ورپېژندلی ده. بس راځو ریزلټ ډاټ پی واي دلته موږ هغه نتیجې هغه اخري نهایي نتیجه موږ ته شو کېږي چې هغه په اتومات ډول هغه د ریزلټ ټیبل ته نتیجه ځي. نو دغه موږ ټول دلته پکې پایتون ته راخیستې ده. دلته موږ ټیبل هم کریټ کړی ده او دلته موږ ورپېژندلی ده. داسې یوزر ډاټ پی واي داسې په دې کې هغه د یوزر مربوط داسې کوم یوزر دلته ځان کاندید کوي او یوزر یې پکې دغه مربوط دي دا کنټرولوي دا سیستم. نو دا د هغه ټیبل ده. بل راځو اباوټ ډاټ پی واي دا د ما شخصي معلومات په دې کې دي چې خپل شخصي معلومات ما دلته یو څو معلومات ورچولي دي. اباوټ ډاټ پی واي څخه دغه مربوط عمومي ټیبل ده. عمومي دلته بیا موږ ټول ټیبلونه سره کنیکټ کړي دي او دې له لارې موږ کولی شو د خپله اپلیکیشن یا د خپل ډیټابیس دا موږ رن کړو. نو دا موږ هغه اپ ډاټ پی واي ټیبل و. نو دلته راځو موږ هغه خپل اپلیکیشن دلته موږ جوړ کړی او هغه تاسو ته څو کې دا موږ د اپلیکیشن په حیث باندې هم جوړ کړی ده. هغه زموږ اپلیکیشن ده. دلته موږ کاندید ټیبل لرو، دلته موږ کاندیدان یو کاندید کولی شو موږ یې پکې اډ کړو. دلته دغه پارټي دغه د ګوند مربوط کېږي چې کوم ګوند خو یو کاندید کولی شي په څو یې په یو ګوند کې کولی شي څو کاندیدان موجود ولري. دغه د ووټرز یا د رایې ورکولو جدول ده هغه د رایې ورکوونکي او دغه د ووټس یا د رایې ده او دا د ریزلټ ټیبل. نو دلته راځو موږ یو کاندید اډ کوو. یو کاندید اډ کوو مثلا د زبیر په نامه، مثلا د زبیر په نامه موږ همداسې یو ټیبل کنیکټ کوو او دې ته موږ عمر کوو مثلا شپېته کاله. همداسې راځو د پارټي آی ډي چې مثلا د 4 پارټي آی ډي مربوط ته کېږي. همداسې راځو دلته د 18 په نوم باندې دا کاندید دلته موږ اضافه کوو. نو دلته راځو دا د پارټي آی ډي ان 4 کابل په نامه یو آی ډي ده چې د هغو سمبوز ده د هم د دې مربوط کېږي. نو دلته راځو یو ووټر ته یو ووټر هم دلته موږ اضافه کوو د انوش په نامه. نو د عمر چې ده مثلا 21 کاله ده، جندر چې ده میل ده او لوکیشن چې ده مثلا کابل ده. دا یې دلته د 15 په نامه باندې اړځو دلته. نو دلته راځو یو ووټس یا رایه ورکوو. ووټر آی ډي ده د 15 په نامه ده او د کاندید آی ډي چې وه د 18 په نامه وه. داسې موږ کنیکټ کړو. دلته دا 15 18 د آی ډي ورکوي. نو داسې ته په اتومات ډول په دا ټیبل کې شو کېږي. نو راځو دلته موږ هغه نفر چې هډ کړو د انوش په نامه د زبیر په نامه
نو دا موږ دلته ګورو چې دلته ریزولټ ټیبل کې به دې ته رایې ورکول سوي وي. دغه د زبیر په نامه کابل یوه رایه دې ته ورکول سوې ده چې 6.25% دې اخیستې. نو دا سلسله د ریزولټ ټیبل ته راځي په اتومات ډول د ریزولټ ټیبل کې دغه رایه یعنې یو نفر ته چې یو کاندید ته چې یو ووټرز راځي هغو ته رایه ورکوي نو دا په اتومات ډول د ریزولټ ټیبل کې شو کېږي او د هغه نتیجه ښودل کېږي. نو هغه په ترتیب باندې یعنې چا چې ډېر رایې اخیستې هغه په اول کې راځي، دوهم رایې داسې همداسې تر اخره پورې. نو دا و زما شخصي پوره رحله ده چې خوښه سوې